لالزار کالونی په ایم سی ټو شبقدر کې د پیښور روډ نه نورخاته اړخ ته په درې سوه ګزه کې د میونسپل کمیټې شبقدر شاته په یو څو قدمه فاصله کې پرته ده. دلته که یو خوا د جنکو لپاره ګورنمنټ ګرلز پرایمري سکول پهلوان قلا وجود لري، نو بل خوا پکې د قام د لوڼو لپاره یوه دینی مدرسه دارالعلوم نعمانیا للبنات هم شتون لري چې پکې روزانه د شبقدر د مختلفو سیمو زنانه د دینی علم رڼا ترلاسه کوي. د شبقدر بازار سره د نزدېکت له کبله د لالزار کالونی آبادي ورځ په ورځ سیوا کیږي. خو د دې دومره اهمیت او میونسپل کمیټې شبقدر سره د نزدېکت او وخت په وخت د سیاسي پاټو د مشرانو د کلکو وعدو باوجود لالزار کالونی د مختلفو سنګینو او اهمو مسلو سره مخ ده، چې یوه اهمه مسله پکې د بجلی د ستنو او د ترانسفارمر د نشتوالي ده چې د لالزار کالونی د استوګنو دپاره د مرګ او جون مسله ده. د دې ځای خلک کله د یو ځای نه او کله د بل ځای نه په درې درې او دوه دوه سوه ګزه کې په سوال زارۍ په ډېر تکلیف سره کله د یو نه او کله د بل نه بجلی راولي، او چې کله د وابډې اهلکار چاپه ولګوي نو هغه د زرګونو روپو د بجلی تارونه ترېنه د وابډې اهلکار یوسي. بیا څو څو ورځې د دې ځای استوګن د بجلی د نعمت نه محرومه وي، نه پکې بیا د منځګزارو او مانځه دپاره اوبه په نظر راځي، او نه پکې د طالب علمانو دپاره د شپې د رڼا څه درک لګي. دغسې په درې سوه ګزه کې ورسره د پېښور مین روډ په غاړه د سویګیس مین پیپ تیر شوی دی، خو د لالزار کالونی استوګن ترېنه محروم ساتلی کیږي. د دې نه علاوه د لارو کوڅو یې هم دا حال دی چې په باران جړی کې پکې تګ را تګ انتهایي مشکل وي، او اکثر پکې د سکول ماشومانې او د مدرسې طالب علمانې راپروزي او خپا یا لاس یې مات شي. تېرو ورځو کې د دې مسلو د حل لپاره د دې ځای استوګنو یو فلاحي تنظیم لالزار کالونی شبقدر په نوم جوړ کړو، چې څه کارونه پکې د تنظیم غړو د خپل جیبه یعنی خپل مدد په خپله ترسره کړل، او د غټو مسلو د حل لپاره یې سیاسي او سماجي مشرانو سره رابطې پیل کړې. د دې رابطو له کبله تېرو ورځو کې د تنظیم لالزار کالونی د سوري لاندې یو تعارفي غونډه د ملک مجان په صدارت کې ترسره شوه، چې د سټیج فرایز یې د لالزار کالونی د فلاحي تنظیم فعال کارکون انجینیر افتخار خان محمدزی ترسره کړل. د دې تعارفي غونډې مشران میلمانه د قومي وطن پارټۍ د صوبایي کونسل ممبر محمد جان گگیانی ایډوکیټ، او د قومي وطن پارټۍ د ضلعي کونسل ممبر محمد فیاض خان ایډوکیټ. د قومي وطن پارټۍ د صوبایي کونسل ممبر او د دې غونډې مشر میلمه محمد جان گگیانی ایډوکیټ په خپل خطاب کې د لالزار کالونی شبقدر ټولې مسلې ډېرې اهمې او سنگینې وګرځولې، او وی ویل چې انشاءالله د ملي رهبر په مرسته او تعاون به مونږ ستاسو د بجلی د ستنو او د ترانسفارمر مسله ډېره زر حل کړو. دوی د لالزار کالونی استوګنو ته دا یقین هم ورکړو چې ستاسو په نورو راپېښو مسلو به هم پارټي په سنجیدګۍ سره غور کوي. دغه ترانسفارمر دپاره یو وعده زه دې دواړه په شریکه تاسو سره کوم چې انشاءالله تاسو د بجلی په مت کې چې کم کار دی کخیری دا به مشر خان کوي، آفتاب خان به کوي، زموږ ملي رهبر ستاسو را یو ترانسفارمر او دا لستنی انشاءالله دا ال ټی سنی دا زر تر زره انشاءالله په دې علاقه کې ولګي. زما ټبر چې دی هغه د ډسټرکټ کونسل له خصوصي هغه نشست باندې ممبر اله په دې را روان سیشن کې آیات اقبال او فیاض خان به زما ملک صاحب د دې خبرې گواوی چې سین ډبلیو څومره پنډ کاغه پینځه لکه شپږ لکه یو لکه اب څومره چې هغه کده فرش بندې او د نالې د کوڅو د دې لپاره انشاءالله که خیر هغه بل لزار کلونه کې داغه د اوس نه اعلان کوم. دغه حساب د اریګیشن په والا انشاءالله په دې کې کده لاري کوسي د دې لپاره به مونږ کوشش کوو سونم مطلب لري چې په دې دغه کې کار کې دي چې هغه د ګلبهار نه راواله تر د دې پهلوان کلا پورې انشاءالله که خیر د دې لپاره به هلې ځلې کوو. د قومي وطن پارټۍ د ضلعي کونسل ممبر او په تیرو بلدیاتي انتخاباتو کې د ایم سی ټو شبقدر د تحصیل کونسل نامزد امیدوار محمد فیاض خان ایډوکیټ په خپل خطاب کې د فلاحي تنظیم لالزار کالونی د علاقې لپاره د خیر ښېګڼې کارونه استایل. فیاض خان وړاندې وی چې ستاسو د مسلو په لړ کې به زه خپل ملي رهبر آفتاب احمد خان شیرپو او سینیئر صوبایي وزیر سکندر حیات خان شیرپو سره خصوصي ملاقات کوم، او ستاسو دا ټولې اهمې او جایزې مسلې به ورته وړاندې کوم. ډیره شکریا ادا کوم چې تاسو موږ د دې جوګو غنلو. خدای دې عزت وکړي، آفتاب خان زمونږ قائد هم دی زمونږ مشر هم دی، هغه یو ترتیب جوړ کړ چې را دا زما فند دی او دا چې تاسو په یونین کونسل کې سره په بجلی او لګاوي ځکه ما ته پته ده تمام کلی دی خبرې کوم چې تاسو د یو تار دپاره څومره خلکو مینتونه کوي تواب دې خپل بدماشي دې دخل کو خپل بدماشي ځینې سيزونه تاسو یاد کړل د لارې کوسې مونږ اوسغه الیکشن کې غالبا مو موجان خان ګرځیدنه مونږ ویل چې یره دل د خوشاړوي سم نه دی کړل هغه خو بزو د پل روړ دم یو سوال وکم چې کو دې لګ همتو کې نوزا چې کم ډیر
هغه ارجنټ کار دی هغه به موکو مو سر آفتاب خان وعده کړی دا چیرې زه خپل انتهایی کوشش کوم تقریبا زموږ د ایم سی 2 او د 128 کروڑ روپے دا آفتاب خان جمع کړی دی چې دا ډیسټریبیوشن لائنز د دېس په حوالہ درته یو خبره ان شاء الله چې ماته کیږي دلته باندې د غونډې صدر ملک مجان په خپل خطاب کې د قومي وطن پاټۍ د مقامی مشرانو محمد جان گگیانی او د فیاض خان ایډوکیټ او د لالزار کالونی د خلکو په دومره ګڼ شمیر کې په غونډه کې په شرکت کولو ډیره شکریا ادا کړه. په دې موقع د لالزار کالونی استوګنو د قومي وطن پاټۍ مشرانو ته د خپل مکمل مرستې یقین او ډاډ هم ورکړو او په دې خبره یې زور راوړو چې نور د موږ سره د میری مور سلوک بند کړي شي او زموږ په مسلو د سیاسي مشران فوري عمل درآمد شروع کړي. حیات اقبال، حیات ریډیو رپورټ، لالزار کالونی، ایم سی 2، شبقدر.